اکبر بالکل خاموشي ته چېرته اوسې لیونی در پسې یم یاره ځان به آخر ووژنم چې داسې سګرټ څکمه یاره ته به خندا یې راته وویل چې بل مې یار کو څه به خندا یې راته ووایي تا پرېږدمه یاره نه داسې نه وه چې بس باندې زه سختومه خو نه معصومه نه داسې نه وه چې بس باندې زه سختومه خو د ډېره غمه مې له سترګو اوښکې نه څڅېدې غنو د پاسه به څوک څنګه د چې ته ووایه سترګې مې نه پټېدې یاره ما ته ته یادېدې یو درې شعرونه درته نور وایم چې وایه ارمانه چې دا څنګه کیدی شي وایه ارمانه چې دا څنګه کیدی شي د محبت ارتقا څنګه کیدی شي چې پسې وینې د خپل رور هم سکی شم هغه جینۍ د بل چا څنګه کیدی شي چې پسې وینې د خپل رور هم سکی شم هغه جینۍ د بل چا څنګه کیدی شي پښتون زلمی یم ستا د پت او عزت زما د وړاندې سودا څنګه کیدی شي په آخر کې زبیر حسرت صاحب ته دغسې شعرونه ډالې کوم بیا به رخصت همدغه شعرونه ورته ډالۍ کړم چې تریخ یمه خواږه راکه شابه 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 کا تریخ یمه خواږه راکه شابه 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 کا لار خالي د خوله راکه شابه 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 کا صیبه زه پښتون یمه تریخ یمه خواږه راکه شابه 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 کا او لار خالي د خوله راکه شابه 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 کا صیبه زه پښتون یمه زه به کتاب څه کوم صیبه زه پښتون یمه زه به کتاب څه کوم مالو خو وسله راکه شابه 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 کا او ای د کاکا زویه نور دا خفګان به ختم کړو معصومه ته وختي خفه وي ای د کاکا زویه نور دا خفګان به ختم کړو جوخته غاړه ته راکه شابه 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 کا او نن به مې ارمان راځي سترګې توروم ورته نن به مې ارمان راځي سترګې توروم ورته مړې لږ رانجه راکه شابه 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 دغې دواړو ملګرو دغه غوښتنې پوره کوم بیا به رخصت واخلم چې ګاونډ کې مخادي وه او زمونږ په کور کې غم و ګاونډ کې مخادي وه او زمونږ په کور کې غم و زما نه خفه شوی هغه ښکلی یار مې سم و چې تله کې مې ستا نفرت او خپله مینه کېښوه همدا وشوه چې ستا نفرت زما مینې نه کم و ما ځکه ژوند له د نیمګړي خوب تعبیر ورکړی زما پښتون له زمانې نوم ګندګیر ورکړی د ډېرې مینې نه یې ښکل کړي او سینې ته جوخت کړي یوې جینۍ دلته هلک له خپل تصویر ورکړی شرمنده ټوکر